دا د روس د سویلی سایبیریا ګورنایا شوریا علاقه ده. دا د روس تر ټولو لوی د سکرو راویستو ځای دی، خو د دې ښکلا به د سکرو کانکیندنې له وجې ژر تر ژر خراب شي. د کوزباسی کې رابوخی ورځپاڼې خبریال ویلری نیمروف وایي چې د سکرو کان له وجې د مقامي اوسیدونکو ژوند په خطر کې دی. دوی 2.5 میلیونه ټنه سکاره راباسي چې هر څه له منځه وړي. دوی دا ځای د انسانانو دښته جوړول غواړي. د کان کیندنې له وجې خلک له ګواښونو سره مخامخ دي. شاوخوا 14,000 کسان له دې ځای تللي دي. په ډیرو کلو کې بجلی هم نه وي. د سویلی سایبیریا ګورنایا شوریا یو اوسیدونکی سوتلانا هم د کان کیندنې له وجې له ډیرو ستونزو سره مخامخ ده. دا وایي په کلي کې هغه شان ژوند پاتې نه دی چې څرنګه پخوا و. دا د شورویانو له وخته راسره دي. دوی موږ ته د ډیزل جنریټر راکړی و، خو هغه بیا مات شو او بیا یې رانه واخیستلو. په کلي کې ژوند د بجلی بغیر ډیر ستونزمن وي. موږ دلته فریجونه نه لرو. د همدغه سیمې یوه بله اوسیدونکې ویلنتینا بورسکی نه هم د کان کیندنې پر وخت له چاودنو سر ټکوي. کله ناکله چاودنې دومره زورورې وي چې زما ټول کور ولړسوي. دوی یوازې لنډمهاله فکر کوي. دوی غواړي زر تر زره طبي شتمنۍ راوباسي، پیسې وګټي او د دې ځایه لاړ شي. په روس کې د سکرو تولید ډېر زیات شوی دی. د شمیرو تر مخه د 2009 نه تر 2018 تر منځ سکرو پیداوار 46% زیات شوی دی. په دې کې له نمایي څخه زیات د کوزناستیک باسین څخه راځي.